Bana veriyor. Silent laga. Aao ji da pisa fazla ki nasatam. Ha. Wow. Aao ji da pisa fazla ki nasatam. شرط چې انسان ته تکلیف رسي داسې سپزل کې نصاب دی او مشیر نن ورته ته هم ما چې یس سر وای کنټینیو سر څنګه ما شوم چې د بلان ایری یس څنګه ما شوم چې د بلان ایری کې داسې د خپل د وپان هر کار قوت یې حد ده هغه استاد څنګه ماشوم چې د بلانه ریږي داسې د خپلې د وفانه ریږي او چرته کې یو میخاله هم رانغلم بېخي د خپلې به زمانه ریږي.